او هغه کسان چې دی څه کوي هغه کسان چې دی بیا وړاندې راپورته کېږي په سترګو هېڅ نه ویني فالذین یجورون فی الحکم دا کسان دي چې دی فیصلې د ناحقې پر یو چا باندې باسي حق نه یې ورمعلوم فیصله کوي یا ورمعلوم یې چې حق دا دی دی په ناحقه سره فیصله کوي هغه کسان چې دی بیا ګونګیان دا هغه خودبینه دي په خپلو اعمالو سره چې ریاکاري کوي ریا والا یو سلام چې وشاته د خدای دپاره وروانه چې د ریا دپاره کارونه کوه دا معنا ده که پیسې ورکوې مې د ریا دپاره که خواړه پخوې مې د ریا دپاره که عبادت کوې هم د ریا دپاره که د چا سره تعلقات ساتي هم د ریا دپاره دغه ریاکار به په ورځ د قیامت بیا ګونګی و کل یې او هغه کسان چې ژبې بې ژولې پر ځیګرو به لکه څپرونه ورته پراته وه دا هغه کسان دي چې وایي مخالفت یې د قول د عمل څخه قول یو رقم کوي عمل بل رقم الله مو دې وساتي دا نو هغه کسان چې خبره یو رقم ده عمل یې بل رقم نو دلته وسه ولو که په تفسیر کې علما کښلي دي چې هغه علما وی افسوس دی پر حال د هغه عالم چې د ده په خبره بل جنت ته ولاړ چې دی په خپله خبره جهنم ته ولاړ دا نو باده چې دی په ورځ د قیامت دوژخ ته کشي ولې وی دا خبره دې کړې ده بل بیا و جنت ته کشي ولې وی دا خبره یې اورېدلې ده خو دا هغه یوه خبره ده هغه چې واورېدل عمل یې په وکړي جنت یې په وګاټي د چې وویل عمل یې نه په وکړي جهنم ته په ولاړلی هغه یوه خبره نو رښتا هم د هغه عالم پر حال باندې افسوس دی د هغه چا پر حال باندې افسوس دی چې دی په خپله خبره جهنم ته روان دی بل د ده په خبره و جنت خبره در عمله پورې ده لنډه ده در کولو در ویلو پورې نه ده چې سړی ویل وکړي دا به نه پام کوئ او هغه کسان بیا چې لاسونه و پښې یې غوټ پرې دا هغه کسان دي په هم الذین یؤذون جیرانهم چې امسایګان ځینې زیري ځینې په عذاب په ورځ د قیامت به خدای داسې سقطې غوښې ځینې جوړې کړي لاس بیا هم غوټ پرې پښې بیا غوټ پرې پر دې تتیو به دغه ته حساب و کتاب ته میدان حشر ته کشیږي دا څوک دا ازاري د امسایه او سره د دې چې امسایه هغه حق لري رسول الله وویله بلکې چیرې آیاتونه د میراث نه وای نازل سوي میراث به امسایه د امسایه سوړلی مگر ازار یم دغونه ازار دی چې امسایه در څه زیری در څه په عذاب یې لکه لاس و پښې چې دې غوټ غبرګ پرې بیا به نو کم خیر په وکړي کم خیر به یوسي مکن مردم آزاری ای تندرای که ناگاه رسد بر تو قهری خدای وای مکو مردم ازاری مکو امسایه ازاری مکو ناگاه به د خدای و قهر و غضب ته ورسید نو د هغه عذاب ګوای کې دغه دی چې امسایه جنزیر و جنستوی و ستومانی لاس و پښې و اما مسلبون علی جزوع من النار هغه کسان چې دوی بیا راوړه کېږي پر هغه چارپایانو د اور فالسعات بین الناس الی السلطان
دا هغه کسان دي چې یو ناحق مسلمان په ناحق رپورټ وګنا و یو ظالم باچا ته په لاس ورکي هغه غرغړه کي غرکوتر کي هیڅ یې نه دي کړي قرار په خپل کور و مکان و ځای کې ناست بل یې رپورټ تېر کړي دا وایي پلانکي سره لاس لري د پلانکي سره هغه ظالم حکومت دی چې په لاس ورغلی مثلا د خبرې د افغانستان حکومت چې په لاس ورکړي چې دا هغه د خودکشي یا د څه شي د فدایي صدري په خلکو هغه خبر هغه ولکه پېژني چې څنګه جوړېږي ګر سره صدري خو دغه شی وشتې مدده یوه صدري موږ پېژنو مګر بیا هم په لاس یې ورکړي دا هغه نو څه وکړي هغه خو وایي ته قاتل یې د انسانانو نو خو پر دا نه دي نو واخیستې دا انسان یې غرق و تر کړي کابینه و کور یې ټوله جیني زود کړي بمبار یې پر وکړي نو ته وادی به غوړ خلاص شي پروردګار جل جلاله به وایي دغه انسان په ورځ د قیامت د اور پر چارپایانو راپورته کوي د اور په کډوۍ کې به غورځي الله مو دې وساتي ډېر داسې خلک شته ظالمان چې دغسې ناخبره انسانان یې و داسې ظالمانو حاکمانو ته په لاس ولره ورکړي دي چې هغو ختم کړي دي دغه 10 کاله کېږي دغه 10 کاله 15 کاله کېږي چې دا انقلاب راغلی دی دا کیسه چالان دا کیسه چالان نو به څو زره انسانان په دغه چارپایانو کې داخله شوي دی د حکومت په بمبار کې شهید شو ته چې شولې ته ولاړلې د اور د چارپایي د خدای د ملائکو په لاس ورغللې لایق وګرځېدلې او هغه کسان چې بد بوی یې د بدنه سه دا کسان چې دې متابعت د شهواتو د لذاتو کوي ادب دي زنا او لواطت والا دي په ورځ د قیامت چې راپورته شي درجې د بدن نه لوبې د نرو د ښځې ادب دي سپینې اوبه بهیږي بدبوی اوبه بوی ګرد د دنیا او هغه کسان چې د اوسپنې کالي یې اغوستله د اور کالي یې اغوستله فاهل الكبر والفخر والخيلا دا هغه کبرجن د دنیا دي چې په دې دنیا کې کبرونه کوي هغه کبرجن د دې دنیا هغه سرلوړ د دې دنیا هغه سرغړونکی د دې دنیا به په ورځ د قیامت خدای تعالی د اور کمیس په واغوندي چې هغه به د اوسپنې څخه جوړ شوی د اور په شان به انګاري دا به د ده په بدن اغوستل کېږي دا د هغه دنیا د کبرجنو د دنیا د فخر کوونکو انسانانو دی چې ناکي ډوډۍ خپله خوري کبر پر بل باندې کوي فخر پر بل باندې کوي درپېښه څه ده نو الله مو دې وساتي رسول الله صلی الله علیه وسلم و معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه ته فرمایي چې لس ډلې زما په امت کې د دغه آیات کریمه څخه دغه لس ډلې دي سورت ته متوجه سي ترجمې ته بسم الله الرحمن الرحیم ولار پر دغه ځای باندې ان یوم الفصل کان میقاتا ان یوم الفصل کان میقاتا ان فتحقیق سره الله وای یوم الفصل ورځ د فیصلې چې خدای کوي په مابین کې د خلکو ورځ د فیصلې چې خدای کوي په مابین کې د خلکو کانه ده میقدرېدو ده ځای د راټولېدو ده دا ورځ د فصل د خلکو په مابین کې دا یو میقات دی دا یو قرارګاه ده راټولېږي په دې انسانان یوم ینفخو فی الصور دا هغه ګړی دی
یون په خوچ پکی کیږي پیل سوري په شپېلۍ کې دا قیامت نه دی معلوم چې د شپې جوړیږي که د ورځې جوړیږي د دغه رویه به انسان هر شپه او هر ورځ به په خطره کې خاص الخاص بیا د جمعې ورځ او د جمعې شپه معلوم نه دی چې د شپې به شي که به د ورځې شي که ته یې واولې دا یومه لفظ چې دی دا وایي چې راشي د یو غیر ممتد سره لکه د عیون په خوپې سور دا نفخه پوکي ته وایي سا ته وایي دا نفخه دا سا ممتده نه ده د دې څه مطلق وخت و زمان راځي نو قیامت معلوم نه دی چې د شپې که د ورځې تمام شوا روز به دې انسان په خطره کې په فکر کې چې اوس قیامت نشي اوس قیامت نشي اوس قیامت نشي ته یې لږ پام کوئ نو فتأتون راجبه دا انسانان افواجا ډلې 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 هغه دغه ډلې او وفتحت السماء رایلب بشي اسمان خلاص بشي اسمان وشي دروازې بندې دي وشي دروازې بندې دي یو د عمل یو د رزق دروازې خلاصې دي وفتحت السماء را خلاص بشي اسمان د هغه خپل غالب څخه به وخیش فکانت ابوابا او بگرزیږي دروازه دروازه یعنی ټوټه ټوټه اسمان به د قیامت ته راتلو د جوړېدو په وجه سره ټوټه ټوټه پرزه په پرزه وسجرت الجبال تک به وکړي غرونه فکانت سی به سرابا یو ګرز سراب اصلي کې وهغې مځکې ته وایي که ته په ګرمي کې دا سارا ته کتلي دا مځکه نمر اخیستې دی دی کېږي سړی چې وایي اوبه دي مګر پسې ورځه شی نسته پر ورځه شی دې ته سراب وایي ته چې وایي اوبه دي اوبه نسته الله وایي دا غرونه به په ورځ د قیامت داسې چالانې ته چې وایي یو شی دی هغه هېڅ شی نه دی یو غبار دی نو په دې ورځ کې چې دا پوکی د شپېلۍ وشي په دې وخت کې دا یو او اسمان ټوټه ټوټه پرزه پرزه شي دا یې دوه غرونه دا ډول شي لکه یو لمر اخیستې مځکه یا ګرز دا یې درې نو به څنګه حالات یې اکتعالی جل جلاله وایي نو به دی حالات یې ان جهنم په تحقیق سره جهنم به کانت شي مرصادا مرچه خزه لتواغین د پاره د سرکشانو د جهنم خوله به وازه ونیول شي دروازې به خلاصې شي د چا دپاره لتواغین د پاره د سرکشانو طغیان و سرکشي ته وایي مآبا ځای به شي د دوی دپاره نو بیا ور اچي خدای تعالی دا سرکشان دا آیات شریف تی ویوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزید الله وی زه به ورنارې کوم غږ به پر وکړم چې ډک شوې دوه غږه دوی به وایي نور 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 دا به نو در کومه پورې لږ پام کوئ لابسین فیها احقابا چې هم مؤمن ګناهګاری پکښې کې وي لابسین پکښې کې وي فیها په دې جهنم کې احقابا زمانې زمانې احقاب چې شته وایي مجاهد صاحب راوی دی وای درود څلوېښت غوټۍ
حقبه و غټې ته وایي درود 40 غټې دي هر غټه یې اویا کاله ده هر کال یې 700 هر غټه یې اویا منې ده خریف منې ته وایي هر منې یې 700 کاله دي هر کال یې 380 ورځې دي هر ورځ یې 1000 کاله د دې کلو څه د دنیا ده څنګه بیا واو دا احقاب جمع ده حقبه یوه غوټه در یادوي احقاب خو درود 40 ولې یوه غوټه یې وایي اویا منې ده هر منې یې 700 کاله دي هر کال 380 ورځې دي هر ورځ یې 1000 کاله ده د دنیا شتېري سر خلاص کړ لکه چې روایت ابن عباس صاحب دی ابن عمر او فرماس سوی دی هغه د شی وایي الحقب الواحد یوه غوټه د جهنم 70,000 سنه چې 80,000 کاله ده یوه غوټه د جهنم 80,000 کاله ده حضرت ابن عباس صاحب او حضرت ابن عمر صاحب وایي دواړه درانه صحابه دي فهم کوي 70,000 سنه 80,000 کاله اليوم منها 1000 سنه د دې 80,000 کالو هر ورځ 80,000 کاله نو کیف فهم کوي احقاب و دغه ته وایي مسلمان ګناهګار په دغه اندازه دی کافر چې دی هغه لابسین نه دی هغه ابدا دی نه دی هغه ابدي دی دا هغه د فارغ خانه خرابه ده چې خراب لا یذوقون فیها بردا نه به وویني په دې جهنم کې سړه هوا ولا شرابا نه سړې اوبه دا به نه نه یخ هوا سته نه یخې اوبه سته چیشي سته الا که بیا سته حمیما وغساقا حمیم هغه نو زونه ادب دي چې د دې دوزخي در بدن بهیږي دا خلی و دا نالی و دا چیشی و دا بلای و دا بریټي دا ته حمیم و غساق وایي دغه ورکول کېږي ښه جزاء وفاقا الله وای دا جزا د موافقه ده د عمل سره زړه دې نه څوک نه پرسوي چې الله نه یا نه الو دغه شی کړی دی نو الله وای دا جزای موافقه ده د عمل ده نو خدای عمل یې کړی دی چې هر څه دې کړل هغه بری بیا انهم دغه انسانان کانو لا يرجون حسابا دی ګر سره امید خپل حساب نه کاوي نو د دې فضل کې دا نه ورګرځېدل چې بیا بس ما سره حساب کتاب کړی کیږي حساب شته مړی مرسو نه انهم دی کانو ولا يرجون حسابا دی فکر د حساب نه درلودي وکذبوا بآیاتنا خدا وای دی تکذیب و نافرمانی زما د آیاتو کولنو ما خدا وای ما ورته قیامت ستا دی ول نسته مال حساب ستا دی ول نسته مال دوزخ ستا دی ول نسته وکذبوا بآیاتنا کذابا دی زما په آیاتو سره نافرمانی کول ما بیا څنګه وکړه الله وای وکل شیء احصیناه کتابا ما بیا هر شی د دې لیکلی او په کتابچه کې د عمل ده سا دم قدم ټول یې لیکلی حتی ویل لكل همزه لمزه
الله ویل شاله دا غشا لري چې دی د سترګو چشمکان ویله دا د سترګو چشمک خدای لیکلی دی اوس څه پکې وكل شيء احصيناه ارسى الله وما لیکلي و اما شمیرې دي و ټول کړي مو کتابا په لیک سره دا مخ تکشیر شو ولا څنګه فذوقوا فلن نزيدكم الا عذابا الله وي زورتم چې کاټ کی وسنو دا عذاب فلن نزيدكم زنجاتهم تیلر الا عذابا نور پس درجاتهم نور په دوزخ کې بیل عذاب بل څستانه نه دا خلاص اوس د متقیانو د پرهیزګارانو دا غشو شو مخلصو بندگانو مؤمنانو بیان پروردگار جل جلاله کوي ښه خلق خو هم سته چې رشته شته دا دنیا چې خدای درولې ده دا خاص پر بدو خلقو نه ده ولاړه الله ښه پکښې کې پیدا کړي ښه سته د هغو بیان الله کوي اکتالا جل جلاله وایي وإن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا ان فتاکیک سره للمتقین پرهیزګارانو لره د دې دنیا نیکوکارانو لره د دې دنیا نیک عملو لره د دې دنیا بیا مفازن کامیابی سته حدائق و اعنابا چې هغه رنګارنګ باغچې و اعنابا انګوران دي د تاکانو د دې میوو د الله وی باغچې په آخرت کې د میوو هر رنګ و اعنابا د انګورو د انګور د دې په وخت کې دې عنب بولله ډېره ښه میوه وه ځکه چې مکه مکرمه کې د انګورو باغونه نه وه نو د دغه رویه دوی ته داسې یو نابغه وجود ایښی دی لکه موږ ته نارنګۍ نه لرو معنا د خبرې دا جنغوزي نه لرو دا یل نه لرو نو دا موږ ته دی ناولده ایښېږي نو د دغه رویه الله د دې باغچو څه علیده باغچه د انګورو ورته یاده کړله چې انګوران ورکوم وکواعب اترابا الله جل جلاله فرمایي وای د دې دپاره په دې جنت کې څه شی شته کواعب انجونې پیغلانې اترابا تازه سینې و نوسینې دا غلمان د جنت الله دا حورې ور یادوي حورې پر رنګ د زنانو دي غلمان پر رنګ د الکانو دي وای پر داسې سین باندې ادب دی چې دا تازه ده د جګر سرونه و دا چې راپورته سوي داسې نوشینه وکأسا پیالې دي دهاکن ډکې ډکې لا یسمعون فیها لغوا دوی به نه اوري په دې کې یو بده خبره ولا کذابا نه یو خلاف خبره به نه وي حق به یې هر جزاء من ربک دا جزا ده د جانب د رب ستا عطاء مهرباني د الله وی چې یې ورسره کوم جزاء عطاء حسابا دا حساب دی رب السماوات والارض د هغه رب د اسمانو د مځکو وما بینهما د مابین دی څوک دی الرحمن چې خدای دی مهربان دی الله وی د دې سره داسې محاسبه کوم دا ابو سره بیا هغه ډول محاسبه کوم لا یملکون منه خطابا دا لیدا لا یملکون منه خطابا چې مالکان نه دي انسانان د خدای سره د خبرو هیڅ نشي ویلی هر څه چې کوي هغه الله کوي یوم یقوم الروح هغه ورځ چې يقوم دريج الروح جبرائيل عليه السلام والملائكة ملائكة صفا صف پر صف باندې
دا د اول اسمان ملائکې راځي، د دوم دا د دریم د اسمانونو خو ټوله د غالبه خي دا ټوله ملائکې صفونه صفونه پر انسانانو باندې راټولیږي د حساب د کتاب پر میدان باندې. موږ به لکه رمه په مابین کې ولاړ یو. دا یوې خاتم تګ نشي کېدلی، لار نشته. دا امت به وایي داسې سره راټولي، اوله کړۍ د پیغمبرانو پر راټولیږي، دوهمه د اسمانو د ملائکو پر راټولیږي. دغه آیاتو ته وګورئ. نه الله وایي یوم یقوم الروح والملائکة صفا، یاد لرئ هغه ورځ چې وتی ته به را درېږي جبرائیل علیه السلام او ټولې ملائکې. لا یتکلمون، په دې کې بلام خبرې څوک نشي کولی، دا د خدای ملائکې خبرې نشي کولی. داسې هیبت دی. الا من اذن له الرحمن، هغه څوک به خبرې کوي چې هغه ته خدای اجازه وکړي. وقال صوابا، او وایي بم حق به وایي، ناکه وینا هم نشي کولی. هغه نو هغه څوک دی چې خدای سوال ځینې کوي دی جواب ولره ورکوي، مجبوره دی. په ژبه به جواب ورکوي، که ژبه بنده سول لاس به جواب ورکوي، پښې به جواب ورکوي، سترګې به جواب ورکوي، غوږونه به، دا بدن به ټول ګډېږي. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. ده ذلك اليوم الحق، الله وای دغه ورځ حق ده. دا به منې، دا د مؤمن به شیانو څخه دی. فمن شاء اتخذ، فمن شاء د چا چې خوښي اتخذ وشتي نو جوړه کی الی ربه، و خپل خدای ته معابا مرجع و لار ونسی انسانانو. وای اوس نو د هر چا چې خوښه د هغه د خپل خدای سره لار جوړه کړي. په کوم رنګ ورځي، پر کومه لار ورځي، د اور پر لار ورځي، د اور پر چارپایي ورځي هم لار ده. هر څه چې در سره وسوله در پیښه سوله دا جزای وفاق دی. د طاعتو د عبادتو د تقواو د فریض پر لار ورځي، دا هم لار ده ورځه. جنت به دې په نصیبي، باغونو باغچې او میوې به دې په نصیبي، د خدای خبرې به دې په نصیبي، دا هم لار ده. ستا خوښه ده. انا انذرناکم، خدا وی زبیر در کوم وتی ته ای انسانانو عذابا قریبا، د یو عذاب نږدې. ای خلقو، الله وی زبیر وتی ته در کوم د یو نږدې عذاب، وسلیری مو بوله نږدې ده دی پروت. دا نو کم عذاب دی، چیرې دی؟ یوم هغه ورځ د الله و ینظر المرء چې وګوري انسان ما و هغه عمل ته قدمت یداه چې را لېږلي دي لاسو پښو ده. لاسو پښو دي کوم عمل را استولی دي. الله وایي دا هغه ورځ د نږدې عذاب چې وګورې و دې خپل عمل ته ستا په مخ کې پروت یې، ته به دی فکر به دې واخلي چې یا پروردګاره دا مې څه لړمانو غونډکان سره جمع دا مې څه د سره لنډۍ عماران سره جمع کړي دي، په ځان په ساعت پورې کړي دي، په ځان مې ټکي پورې کړي. زه خو نه وم خبر. رسول الله الناس نیام فی زاماتو انتبهو، والخلق خو اوس بیده دي چې مړه شي نو به ویښ شي. اوس بیده یاست، مړه یاست، رشته مړه یو، بیده یو. او ویقول الکافر، وایي به په دې وخت کې کافر بیا چې خپل عمل ته وګوري، موږ خو عذاب قریب راته ویله. الله وی ویقول الکافر، وایي به کافر بیا چې خپل عمل ته وګوري څه به وایي؟ ګوري یا لیتنی، یا افسوس دی، لیتنی کشکی زه کنتو ترابا، سوی وای خاوری، ای خدای کشکی د قبر په خاورو کې خاوری پرتی وای، نه وای را پورته
یا لیتنی کنتو ترابا یاو. او بعضې مفسرین صاحبان وایي چې په ورځ د قیامت دا حیوانان الله را ټول کړي د انسانانو په مخ کې ودروي، د دغه حیواناتو د کلیو د ښکروري کسات سره واخلي. بالا پروردګار ورته وایي تشې خاورې سي، ټوله د خاورو خراو کټه جینې جوړه شي، یوازې انسانان پاتې شي. د هغه سره حساب شروع کړي. په هغو کې دغه دی کافر چې خپل ما قدمت الیدا یې ولیدي، خپل عمل یې ولیدي، خو هغه د خوراک شی نسته پکښې کې، نو نالې کې وایي یا لیتنی کنتو ترابا، خدایه کشکې دې زم یو خر و غویی پیدا کړی وی په هغه حیواناتو کې خاورې سوی وای، انسان نه وای لاندې، دا انسان نه وای پیدا سوی. نو د هغه حیوانانو سره ځان په جمله کې شریکوي. پروردګار جل جلاله دغه ډول ګوایي کې و موږ ته فرمایي چې انسانانو تاسې خپل ځان په اوس کې لا پوه کړئ لاندې دا. الله دې توفیق مولو تاسې و نورو مسلمانانو ته راکړي. یو حدیث کې دا راغلی دی، ابی بن کعب رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه روایت کوي فضایل د دې سورت ګوري. وای من قرأ هم یتساءلون، کچا دغه سورت چې دا موږ نن خلاص کړي په اول روژه مو شروع کړی و، رسول الله صلی الله علیه وسلم ول کچا دغه سورت مبارک وایه وظیفه یې کوله ډېره ډېره، سقاه الله برد الشراب یوم القیامه، الله جل جلاله به وده ته ساړه شراب سړي اوبه پر حال د زکندن